د افغانستان د روبوټ جوړونکي د میرمنو یو گروپ د ګاړو د پرزونو د وینټیلیټرو جوړول پیل کړی دی، او دا په داسې حال کې چې د کرونا د وایرس له وجې د امریکې او د یورپ غوندې هیوادونو کې د وینټیلیټرو کمی رامنځته شوی دی. وینټیلیټر هغه اله ده کله چې د وایرس یا د بلې سې ناروغۍ له وجې مریض ته په ساه اخیستو کې تکلیف وي، نو د دغې په ذریعه ورته مصنوعي ساه ورکول کیږي. د افغانستان د روبوټ کمپنۍ مشر رویا محبوب وایي چې کچرې زمونږ تجربه کامیاب شوه او حکومت یې تایید وکړو، نو دغه بیا به صرف $300 وي، او دا مخال د موجوده وینټیلیټرو بیا هوشا $1000 ده. دی وای چې زمون ټول ټیم د امریکای د هارورد یونیورسيټي د ماهرینو سره کار کوي. دغه میرمنو د وینټیلیټر په جوړولو هغه وخت لاس پورې کړو کله چې د افغانستان په هرات ولایت کې د وایرس په پیهو کې زیاتوالی راغی، او حکومت د وینټیلیټر غوښتنه وکړه. د فرانس د خبری ایجنسی تر مخه دغه پیغلې د ټویټر موټر د انجنو او بیټرو پرزی راټولوي، او د سا د غستلو ماشين تر جوړوي. په افغانستان کې هرات خغه ولایت ته کم چې د ایران سره په پوله نږدې پروت، او دغه ته په زرګون افغان وګړي د ایران نه راستانه شوی دي. په کومه کې چې دا مخال 314 کسان اغیزمن او سلور پکې مړ شوی دي. دا وخت د افغانستان ټول آبادی خوښه 3.5 کروڑ ده، او په ټول هیواد کې خوښه 300 وینټیلیټرې موجود دي. د افغانستان د صحت ترجمان وحید الله معیار وای چې د افغانستان چارواکو د نړۍ نه د ډاکټرانو او ساینسدانانو غوښتنه کړې ده چې د وینټیلیټرو په جوړولو کې د پیغلو مرستې وکړي شي. دوی وای چې موږ د دغه مهنت کشو د خویاندو د خصو ستاینه کوو چې په داسې حال کې دوی د وینټیلیټرو جوړولو کوششونه کوي. دوی وای چې دا په افغانستان کې په لومړي ځل ده چې وینټیلیټر جوړیږي، کومه چې به د صحت نړیوالې ادارې لخوا تایید کولی شي. د ریبورټ جوړونکي دغه جینکی اوس په نوره نړۍ کې خوم جنګلو لري. په دغه جینکو کې یو خغه جنیوا چې په کال 2013 کې د ریبورټ د مقابلو په برخه کې د امریکای سفر خوم کړی وو. الاب خان شیرپو، دلبر نیوز، چارسده.